سلام له خورشید دی ولس بجو خبرون ته خراب لاست د کندهار امنیه قمندان وای پر ډیورن فرضی کرخه دی اغزن مزي غزول ته په هیڅ صورت اجازه نه ورکوي جنرال درازق په یو پیغام کې له طالبان غوښتي که د افغانستان ملي ګټې ورته مهمې وي نو باید له پاکستاني پوځیانو سره د جګړې پر مهال افغان ځواکونو ته مزاحمت جوړ نه کړي او په سویل کې پر سړي پوستو بریدونه ونه کړي د ویل ده چې دوه اونۍ مخکې پاکستانیو د کندهار د سپین بولدک او خورابک ولسوالۍ ترمنځ په سرو سهانو سیمه کې چارې پیل کړې وې خو په هغه وخت کې د افغان سرحدي ځواکونو لوري مخه ونیول شوه د غزنی د امنیت ټینګښت په موخه 309 تازه دمې سرتیرې دغه ولایت ته ورسېدل دغه سرتیرې چې په کابل کې د روزنې دوره پای ته رسېدلې تېره ورځ په غزني ښار او ځینې ولسوالیو کې ځای پر ځای شول د غزنی د والي ویاند وایي د دغو سرتیرو په رارسېدو سره به د دغه ولایت په امنیتي وضعیت کې ښه والی راشي د نړیوالې ټولنې استازي یو ځل بیا په افغانستان کې د ولسي جرګې ټاکنو له ترسره کېدو ملاتړ وکړ او په دې برخه کې د بایومټریک پر کارونې هم ټینګار وکړ دوی په دویمه ګډه ناسته کې چې تېره ورځ د ولسمشر د دویم مرستیال په مشرۍ په ګلخانې ماڼۍ کې جوړه شوې وه زیاته کړه چې په دې بهیر کې له بایومټریک سیستمه ګټه اخیستل کولی شي د سالمو او رڼو ټاکنو لپاره موقع برابره کړي محمد سرور دانش په دې ناسته کې د ټاکنو د امنیت خوندینې او پر وخت له ترسره کېدو د حکومت له چمتووالي خبر ورکړ د کندوز په چاردرې ولسوالۍ کې د افغان او بهرنیو ځواکونو په ګډو عملیاتو کې لس طالبان وژل شوي او درې نورې ټپیان دي د 209 شاهین قول اردو قمندانۍ مسؤلین وایي په دغه عملیاتو کې چې تېره ورځ یادې ولسوالۍ په سرک بالا سیمه کې ترسره شوي د هرې ډلې څلور پټنځایونه او یو شمېر موټر او یو اندازه وسلې هم له منځه تللي دي دې سره سم د دغه ولایت د دشتچي ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې د ورته عملیاتو په پایله کې شپږ نور طالبان هم وژل شوي او 15 نورې ټپیان دي او بلاروس هیواد چمتو دی چې د ثقیلو ماشینونو په برابرولو سره د افغانستان له بنسټیزو چارو سره مرستې وکړي دغه مطلب د بلاروس لومړي وزیر سرګی روماس د ملي یووالي حکومت له اجرایه رئیس سره په کتنه کې څرګند کړ او زیاته کړه چې هیواد یې په افغانستان کې د سولې او امنیت ټینګښت غوښتونکی دی او په دې برخه کې چمتو دی چې له کابل سره همکاري وکړي عبدالله عبدالله په دې کتنه کې چې د شانګهای ناستې په څنډه کې د تاجکستان په دوشنبه ښار کې ترسره شوه د بلاروس سوداګرۍ خونې ته بلنه ورکړه چې افغانستان ته راشي او د بلاروس لومړي وزیر هم ومنله چې د هیواد د سوداګرۍ خونې مسؤولین به یې په افغانستان کې د سوداګرۍ ارزونې په موخه کابل ته ولیږي دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله عمل